بسم الله الرحمن الرحيم مو خپل تذکرہ په هغه تذکرو کې ثبت کړی و چې خپل ولی صاحب ثبت کړل او غیره تقریبا 15 نمبر زوم او بل مسون کې نمونه په ډول دوی په احوال وخت کې ثبت ولې شروع کړل هغه جملو نه دغه تذکرې جملو هم تاسو باندې نن سبا په پولیس کې نشته نه پیګم دې معلومه کې چې دوی بالکل معیار نه رسول تعالی او وایي خلک مستری دي او غي داخل کړي دي د خاور په چوچ می خپل رائے وکړو د می فرض دي چې خپل وطن خدمات وکړي ورځ چې څو پرې می کیسې لري خپل وطن خدمات به ار قسم کو چې کوم قسم خدمات را کام را کام دی خورې چې را کام را کام خدمات یو کو ځلې خلوص یو کو صدا کنای یو کو الله پاک می کړو غو نو تاجر خدای غفور رحم دی اوس نمونه مو نشتا زګرې چې کټر لګتل دی پدای چې ول نشته څو کو نو ور کو روز ځ خپل ثابته کړم پنځه شکول کې ثابته کړم او څا کم په نه په ګولای کړم په مړای کړ د خیر والے اخر د ظلم پېد ونه شي بے بلتے ہوئے بل حق ورا سی کی بلتے بلتا اخر پہ بل ورا ہمی کو تو لب قانون تو یو رونا یی دی خوری بچو نیو او گل وطن پل وطن خو خپل هواد گل ہے ا ہمدا مشکل کے پدو سائٹ کی موجود و ہغا دا و چی فصل ہا و کسان دل تراغلن تذکرے است کر شو خود تذکرے دل تا نمونه موجود نو ہغا اس پا اخری کے دی راغلن چی دی دوغ چو کسان نمونه ولی کل اول کې دا نمونه نه لیکل کېدل اوس نمونه ولیکل شو چې دا غادي رای واچي هغه د دې خوص ظلم وشو ځکه چې زه د خوص عمومي ظلم دادي چې زه تاسو ویان چې زه 15 لک لاس لک کسونی هغه ماته چې ته 2 لک کسونی دا غادي 2 لک د رای اچو ده او د موخت عمومي خوص د ظلم کیږي چې نو غلایم ټول ما په دې کې وګرځم او واخ مينوم په ستنه کې چې غافتا وي صاحب یا چې غافتا ولرم یو ولر او بیا چې بلته ولرم کو چونو وا له بلته چې ولرم دی واګم ټکیږي چې دواره پرې نه دی پوسټ ویلې بس خو نه پیږي نه پیږي دا کور نه نه پیږي راغلي دی بایومټریک نفر چې دی مسلکی نفر نه دی خلک په ساتونو په قطار کې منتظر ولاړ تر اوسه پورې درې څلور نفر نه دی خلاص شوی به دې ته مسلکی نفر ورکړ شوی تر څو دا پروسه په چټکۍ سره خلاص شوی اوس ډیر نفر زګورم چې روان دي بیرته ځکه چې نه کیږي مسلکی نفر نشته دی چې دوی زر دا ستونزه حل شي